اصل کې نبی علیه الصلاۃ والسلام د بدر نه کله واپس شو په جنگ بدر کې نبی علیه الصلاۃ والسلام او صحابه تعداد دا ډیر زیات کم او کافران چې دغه تعداد ډیر زیاتو صحابه تقریبا 313 کسان او کافران مشرکان چې اغزر کسان او صحابه به سر او سامانو سور سروم نه اسلحه ور سره نه او کافرانو سره اسلحه هم مضبوطه وا او الله پاک جل شانه د مسلمانانو مدد وکړو او کافران یې اول زریت مردار کړل او زریت قیدیان کړل. الله پاک جل شانه مسلمانانو ته فتح او کامیابی ورکړه په جنگ بدر کې او په دغه جنگ کې الله پاک جل شانه فرشتي راکوزي کړي او پټکی وهلی. یو صحابي وی زه یو کافر پس روان شوم ما دا کافر په توره باندې وهو وی چې زه رسوتلم زمانه مخه ته یو سور راغی او توره ولا پرې خدا کافر مردار او په دغه جنگ کې ابن عباس رضی الله عنه ګر شو. یو وړوکی صحابي دی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وی د الله پیغمبر د ایمان ولې ابن عباس رضی الله عنه ته وی د زنیم نیولې یو کس راغی پټکی وهنه او مضبوط کسو ویزیونی ول مدل الله سره ورک نو په دغه جنگ الله پاک جل شانه فرشتي راکوزي کړي وي. نو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام او صحابه ته په جنگ بدر کې کامیابی ملو شو کافران مشرکان اوهل او یې مردار کړل دوی سرداران ابو جهل غوندې دوی سرداران به مردار شو او یې اونیول قیدیان کړل. نو چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام واپس راغی نو د بنو قینقاع په بازار کې يهوديان راجمع کړل او ورته وی تاسو ایمان راوړل د هغه خبرې نه ورستو د هغه نه مخکې چې تاسو ته هغه مصیبت در ورسی کوم چې مشرکانو ته ورسید. مطلب دا و چې موږ الله پاک جل شانه په مشرکانو باندې فتح او کامیابی راکړه ایمان نه راوړو نو هغه اوهل او یا مت مردار کړل او یا مت قیدیان کړل. نو تاسو ایمان راوړل ای يهوديانو کنه تاسو هم دک حشر وکم چې موږ د مشرکین مکه وو. نو يهوديان ډېر چالاکو هغه ته یا محمد صلی الله علیه وسلم ورته وی هغه یو سونه تجربه کار کسانو وی تاسو چې زموږ سره مخامخ شي يهوديان ورته وی تاسو ته پته ولګي چې موږ سوق تاسو سوق. نو الله پاک جل شانه باغې باندې دا آیاتونه نازل کړل. بیا ورستو دا آیاتونه الله پاک نازل کړل چې قل ای پاک حبیب اویا للذین هغه کسانو ته کفرو چې کافران دي ستغلبون چې عن قریب زرد چې تاسو مغلوب کړل شي تاسو مغلوب کړل شي موږ په تاسو باندې غالب راځو او تاسو مغلوب یې تاسو به کمزوري یې. نو اک شانت اوشوا بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام بنو قریظه چې کومه بنو قریظه او بنو نذیر دا د يهودو قبیله وي او بنو قینقاع دا درې قبیله د يهودو چې کوم دي الته کې پاتې کېدي. نو بنو قریظه د قتل کړل او بنو نذیر چې کوم دي خیبر طرف ته وشړل. الله پاک مسلمانانو ته فتح او کامیابی ورکړه. نبی علیه السلام چې کوم دمکی ورکړی و نو هغه الله پاک جل شانه صحیح ثابت کړله. نو بنو قریظه هغه قتل کړل او بنو نذیر د چې کوم دي خیبر طرف ته وشړل. بیا حضرت عمر رضی الله عنه په دور کې د خیبر نه وشړل دې ځنه زي د هغه ځنه جلا وطن کړ. نو الله پاک جل شانه چې کله دی نبی علیه السلام ته فرمایل چې موږ په تاسو ایمان راوړی کنه تاسو حشر به موږ دا شان دیو کو څنګه چې موږ د مشرکین مکه وکړو. نو دی ورته هغه خو یو سونه تجربه کار کسانو نو هغه سره تاسو جنگ وکړو تاسو په فتح او کامیابی ومنتله خو موږ د هغه په شان دی نیو کته زموږ سره مخامخ شو تاسو ته پته ولګي. نو دا د کافر د لپاره جنت نشته راټول به جهنم یعنی کوم سړی په کفر باندې مړ شو دی به ډایرکټ ان ډایرکټ کوم دی جهنم ته ځي لپاره جنت نشته. چې جنگ بدر کې مسلمانان 313 مسلمانانو او کافران زر کسانو مسلمانانو سره او یا اوخانو دو سره اسونو اتور سره توري وي او شپږ وسره زغري وي او کافرانو تعداد زر وو او دې سره چې کوم دي اسونه هم ډیر زیاتو اوخان ور سره سلور سو زر وسره اسونه وو او دغه رنګ نور تعداد د اسلحې دا وسره هم ډیر زیاتو. نو چې کله دې دواړه یو بل ته مخامخ شو دا دواړه ډلې نو مسلمانان 313 وو کافران زو. نو مسلمانانو ته د کافران د زرو په ځای باندې الله پاک 2000 ښکارا کړل د زرو په ځای باندې او ته 2000 ښکارا کړل او د کافرانو ته الله پاک د مسلمانان د 313 په ځای باندې 626 ښکارا کړل. یعنی دی وته الله پاک په ډبل ښکارا کړل او هغه وته الله پاک په ډبل ښکارا کړل. اوس دې کې خبره دادا چې پکار خدا وا
چې دا کافران دي مسلمانانو ته کم ښکارا کېدي، دا کافران مسلمانانو ته کم ښکارا کېدي چې دوی په ډاډه باندې ورتللي، نو هغوی اسیم ډېرو الله ورته دوه چنده کړل او مسلمانانو ته هم الله دوه چنده کړل. نو کافران ورته الله په دې وجه باندې دوه چنده کړل، دوه چنده ورته الله ښکارول دي چې په سترګو به ورته کتل مسلمانانو صحابه به وي دا 2000 کسان حالانکې هغوی 1000 کسان وي، دا د دې وجې ورته الله پاک ډېر کړل چې د مسلمان یقین به د الله په ذات وي، په اسبابو باندې وي. نو د دې ښه یقین په الله باندې مضبوط شل، دا خو 2000 دي، خو دا لس لکه وي نو هم زموږ دپاره څه نه دي، ځکه د الله مدد زموږ سره ده. او هغوی چې دې ته وکتل نو دوی 626 ورته ښکارېدل، نو هغوی ته خو اوس هم زموږ نه کم دي. نو دواړو ډلو ته مسلمانان کافرانو ته دوه چنده ښکارېدل او کافران مسلمانانو ته دوه چنده ښکارېدل. د مسلمانانو یقین چې کوم دی الله پاک په دې باندې مضبوطو چې تاسو په اسبابو باندې نظر نه ساتئ بلکې اسباب به استعمالوئ، خو یقین به مو د الله پاک په ذات باندې د مسلمانانو نور هم یقین مضبوط شي. خو دا هر څومره دی، خو 2000 نه، خو دا 4000 هم وي، خو دوی زموږ مقابله د دې وجې نه نشي کولی چې موږ سره د الله پاک مدد دی. الله مسلمانانو ته په خپل مدد سره قوت ورکو او هغه 313 په 0 کسانو باندې غالب کړل او یې مردار کړل او یې قیدیان کړل.